که او په پټپاتونو باندې خار کې روجماتې په مونږ باندې اکثر راځي په لار کې روجماتې که او په پټپاتونو باندې خار کې روجماتې په مونږ باندې اکثر راځي په لار کې روجماتې لږ ساګ دی یو روټۍ ده او څلور پنځه قجورې د کار دی ته مې راوړې دی اخبار کې روجماتې لږ ساګ دی یو روټۍ ده او څلور پنځه قجورې د کار دی ته مې راوړې دی اخبار کې روجماتې او مرغۍ مې دومره خوښه دي که امن چېرته راغی مرغۍ مې دومره خوښې دي که امن چېرته راغی کوم به د مرغو سره چینار کې روجماتې مرغۍ مې دومره خوښې دي که امن چېرته راغی کوم به د مرغو سره چینار کې روجماتې بچیه موبایل بند کړه مزدوري مې کړې نه ده پسه درله راواخلمه بازار کې روجماتې بچیه موبایل بند کړه مزدوري مې کړې نه ده پسه درله راواخلمه بازار کې روجماتې عجیزه بس روجې پکې د هغه چا قبلیږي چې تیر کې څوک په ذکر او اسکار کې روجماتې چې یاران په ما هغسې خیال نه کوي پوښتنه اوس زما د خال نه کوي د لر او بر نارې دې هم وخي خو رور سره شر دې په دیوال نه کوي د لر او بر نارې دې هم وخي خو رور سره شر دې په دیوال نه کوي ما یې د خپو تلیخ کل کړې مدام د مور دعا به مې کمال نه کوي ما یې د خپو تلی ښکل کړی مدام د مور دعا به مې کمال نه کوي عجیزه څوک چې په چا رحم نه کړي په هغه رحم ذوالجلال نه کوي ډېره مننه صدر صاحب اجازت په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي یا خدایه د خانانو مخلونه دې آباد وي زموږ په دروازو کې تې رڼا غوندې راځي یا خدایه د خانانو مخلونه دې آباد وي زموږ په دروازو کې تې رڼا غوندې راځي قربان دې له نامې شمه زما بېوسه مورې چې نوم دې خولې له راشي نو جړا غوندې راځي قربان دې له نامې شمه زما بېوسه مورې چې نوم دې خولې له راشي نو جړا غوندې راځي په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي چشمان یې دواړه سره وي د پښتون په درد او غم د شپې راله په خوب کې یو بابا غوندې راځي چشمان یې دواړه سره وي د پښتون په درد او غم د شپې راله په خوب کې یو بابا غوندې راځي ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی دا چغې خو زموږ د پښتونخوا غوندې راځي ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی دا چغې خو زموږ د پښتونخوا غوندې راځي عجیز یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي او په بیل بیل نغري کې به په اور خفه کېده په بیل بیل نغري کې به په اور خفه کېده د رور په بیلېدو به رانه خور خفه کېده چې چېرته به ما هم کوو صفت د نورو ژبو زما نه به په دې خبره مور خفه کېده چې چېرته به ما هم کوو صفت د نورو ژبو زما نه به په دې خبره مور خفه کېده د لور په شان یې نه ساتله سپکه یې ګڼله د خواښې نه به خامخا انګور خفه کېده د لور په شان یې نه ساتله سپکه یې ګڼله د خواښې نه به خامخا انګور خفه کېده څه بل شان زمانه وه په ټوپکو یې څه نه وې خو صرف د حجرې په ټنګ ټکور خفه کېده
څه بل شان زمانه وه، په ټوپکو یې څه نه وې، خو صرف د حجرې پټنګ ټکور خفه کېده. زما شان د شین بوټي له ازاره یریده، هغه زما په لاسو کې په لور خفه کېده. زما شان د شین بوټي له ازاره یریده، هغه زما په لاسو کې په لور خفه کېده. پیون پیون جامې پردې پیزار په کور زړه شوه، بهر وتلې نه شوه په پیغور خفه کېده. سورې ته یې له شوقه غاړه نه وه کېښودلې، عجزه پښتنه وه په خپل رور خفه کېده. ډېره مننه وم. بیا که دې وروستو پرې خفګان کېږي نو نه دې کېږي، ستا که په ما پسې ارمان کېږي نو نه دې کېږي. کومه مصره کې چې د قام د مزدور ذکر نه وي، که پکې ذکر د جانان کېږي نو نه دې کېږي. کومه مصره کې چې د قام د مزدور ذکر نه وي، که پکې ذکر د جانان کېږي نو نه دې کېږي. ما سره خوا کې په غریب سړي کوټه راساسي، زما په فصل که باران کېږي نو نه دې کېږي. ما سره خوا کې په غریب سړي کوټه راساسي، زما په فصل که باران کېږي نو نه دې کېږي. خانجي ویل زما حجره کې د اجلاس وشي، خو که پکې ذکر د دهقان کېږي نو نه دې کېږي. خانجي ویل زما حجره کې د اجلاس وشي، خو که پکې ذکر د دهقان کېږي نو نه دې کېږي. اوس هغه چم ته نه ځم، اوس هغه کوڅې ته نه ځم، اوس که په ما د چا ګمان کېږي نو نه دې کېږي. د یار غمونو مې عجزه د زړه زور اوبه که، اوس که صفت زما د توان کېږي نو نه دې کېږي. او قید کړی مې مثال ستا د شباب په الماری کې، قید کړی مې مثال ستا د شباب په الماری کې، د ځان سره مې ایښی دی ګلاب په الماری کې. قید کړی مې مثال ستا د شباب په الماری کې، د ځان سره مې ایښی دی ګلاب په الماری کې. ټوپک مو ښه ښکاره راځوړند کړي وي کوټه کې، نو ولې مونږ پټ ساتو رباب په الماری کې. ټوپک مو ښه ښکاره راځوړند کړي وي کوټه کې، نو ولې مونږ پټ ساتو رباب په الماری کې. ما تیره کړه په بل وطن کې داسې زندګي، د چا نه لکه زوړ چې شي کتاب په الماری کې. ما تیره کړه په بل وطن کې داسې زندګي، د چا نه لکه زوړ چې شي کتاب په الماری کې. یو څو زاړه خطونه مات بنګړي او ستا تصویر، زما سره بس دغه دی حساب په الماری کې. که وخت چېرته کې راغی نو عجزه بیا به ګورو، ساتمه ستا د هر یو سوال جواب په الماری کې. غیرت مې پښتو مې ایمان مې وطنه، غیرت مې پښتو مې ایمان مې وطنه، جانان مې وطنه ته جانان مې وطنه. او یقین وکړه پتا چې څوک ګزار وکړي وطنه، زه اور اخلم سوځم. یقین وکړه پتا چې څوک ګزار وکړي وطنه، زه اور اخلم سوځم. یا تا ته څوک زما مخکې ازار وکړي وطنه، زه اور اخلم سوځم. ناموس مې حیا مې خپل ځان مې وطنه، جانان مې وطنه ته جانان مې وطنه. ځانونه یې سېزلي دي په شان لکه غوړاس کې، په سرو وینو سینګار یې. ځانونه یې سېزلي دي په شان لکه غوړاس کې، په سرو وینو سینګار یې. پراته دي په جبین د پښتنو د وینو ساس کې، په سرو وینو سینګار یې. ګټلې د سرو وینو په تاوان مې وطنه، جانان مې وطنه ته جانان مې وطنه. د دې دنیا په ښکلې دنګه پوزه کې نتکې یې، په هر ځای کې ښکاره یې. د دې دنیا په ښکلې دنګه پوزه کې نتکې یې، په هر ځای کې ښکاره یې. دا نور ملکونه سم لکه د ستورو ته سپوږمۍ یې، په هر ځای کې ښکاره یې. غمې مې د یاقوتو یې، مرجان مې وطنه، جانان مې وطنه ته جانان مې وطنه. واده مې د وطنه چې تر څو پورې ژوندی یم، هیڅ چرته به لاړ نشم. واده مې د وطنه چې تر څو پورې ژوندی یم، هیڅ چرته به لاړ نشم. ستا غېږه کې به پروت یم، ستا عاجز یم، ستا بچی یم، هیڅ چرته به لاړ نشم. ډالۍ راته د پاک غني سبحان مې وطنه، جانان مې وطنه ته جانان مې وطنه. ډېره مننه.